د انګلش شل وړې جملې او د دغو جملو پښتو معنا زده کوو. نو اوله جمله ده I like him. I like him. ما هغه خوښ دی یا ما هغه خوښیږي. I like both. I like both. ما دواړه خوښ دي یا ما دواړه خوښیږي. I like winter. I like winter. ما ژمی خوښ دی. I like summer. I like summer. ما اوړی خوښ دی یا ما اوړی خوښیږي. I like spring. I like spring. ما پسرلی خوښ دی یا ما پسرلی خوښیږي. I like autumn. I like autumn. ما منی خوښ دی. I like cooking. I like cooking. ما پخلی خوښ دی یا ما پخلی خوښیږي. I like shopping. I like shopping. ما سودا کول خوښ دی یا ما سودا کول خوښیږي. I like vacations. I like vacations. ما رخصتیانې خوښې دي یا ما چټیانې خوښې دي. I like sunset. I like sunset. ما لمرناستی خوښ دی یا ما د لمر کېناستو مهال خوښیږي. I like sunrise. I like sunrise. ما لمر خاته خوښ دی یا ما د لمر ختلو وخت خوښیږي. I like evening. I like evening. ما ماښام خوښ دی یا ماښام می خوښیږي. I like flowers. I like flowers. ما ګلان خوښ دي یا ګلان می خوښیږي. I like this. I like this. ما دغه خوښ دی. I like fruit. I like fruit. ما میوه خوښه ده یا میوه می خوښیږي. I like stories. I like stories. ما کیسې خوښیږي یا ما کیسې خوښې دي. I like reading. I like reading. ما لوستل خوښ دي یا ما مطالعه کول خوښیږي. I like swimming. I like swimming. ما لامبو وهل خوښه ده یا لامبو وهل می خوښیږي. I
like jokes. I like jokes. ما ټوکې خوښې دي. I like kids. I like kids. ما ماشومان خوښ دي. یا ما ماشومان خوښیږي.